دا شرم هم چاته نشو کولی ولې خلک راپورې بیا خاندي چې یاره دا فنکار دی او داسې که نه او د شرم حال ویلی نه شم سیالي دوست به ګډه وډه شي که نه د پښتنو ته هم زه دا یم چې تاسو هم پکار چې فنکارانو سره لږ ډېر منډه تړه کوئ ولې چې تاسو خوشحالئ نو تاسو دا یو فنکار نه چې دوی په زرګونو خلک خوشحالئ په زرګونو زموږ حکومت ته مشرانو هم دا پکار ده چې دې فنکارانو لږ تپوس وکړي مات میخانه کې ساقي ډک جامونه مانیسه زه دا وایم چې صرف دا دی عیاشي پکې ډېره کوله پښتنو دا دومره عیاشي نه پکار نامه د پښتون د چهره پښتون د پښتو فلم دی بیا پکې تاسو له پکاره چې پښتو کردار هم ادا کوي او شاعرانو ته هم دا وایم چې دا شاعري مه ورکوئ چاله چې هغه ګډه وډه وي او معاشره پرې خرابېږي او خپلو فنکارانو ته هم دویم خپلو فنکارانو ته هم وایم چې دا شاعري مه کوئ د پیسو لپاره چې ستا نوم پرې بدنامېږي او د شاعرانو نوم پرې بدنامېږي وایي نصیب وسوځي لمبه شي او تندیه مات شي په ته څه لیکلي دي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو مرادری کټلنګ ما د فرواز ټي وی له خوا او د وخت موجود ما په پیښور نشترحال کې قدرمنو تاسو ته پته پکاره چې نن د هنرمندانو اکټرانو الیکشن دی ما په خیال چې په وړاندې ځل باندې د هنرمندانو الیکشن راغی دوه کینډیډیټ ولاړ دي یو طرف ته میډم سیده ده بل طرف ته موسیقي دنیا یو ډېر ښه موسیقار زرمحمد ضرور ساز ولاړ دی دی وخت چې کوم هنرمند زما سره موجود دی یقینا چې تاسو د نوم د تعارف محتاج نه دی چې کله وایي چې پرېږدي دا ما پرېږدي دا نو بس دی به تاسو ته خامخا رایاد شي الماس خلیل صاحب زما سره موجود دی دوی سره خبرې درکو السلام علیکم جی السلام علیکم ډېره مننه څنګه حال دی زما ټولو پښتنو وروڼو ته دعا سلام دی او الله دې آباد ساتي ټول او دا الیکشن دی نو موږ وایو چې خدای دې هغه انسان وکړي چې کوم د قوم خدمت کولی شي او الله پاک دې ټول آباد او خوشحال زموږ د فنکاران غریبان ډېر عاجزانان دي چې دې دپاره منډه تړله کوي او حکومت ته هم پکار چې دې افسرو کې او مقرر کړي بالکل نو دې به حکومت خو زموږ تپوس نه کوي یو مشر وټاکلی شي نو سړی بس فریاد یې غله به وړي نو زما مخکې خبره وړي نو پکار زموږ حکومت ته مشرانو هم دا پکار ده چې دې فنکارانو لږ تپوس وکړي غریبانان دي که نه بالکل او د شرم حال ویلی نه شم سیالي دوست به ګډه وډه شي که نه نو الله ټول خوشحاله او آباد ساته او دعا کوئ چې خدای د هغه انسان کامیاب کړي چې کوم د قوم او د وطن او د فنکارانو د غریبانو سره منډه کوي فنکار چې کوم دی نو هغه بل څه کار کولی نه شي تاسو سنګر یې تاسو به صرف سنګینګ کوئ دې نه علاوه ته څه ټاټکې نه شي چلولی څه بل څه نه شي کولی څه بل څه محنت مزدوري نه شي کولی نو چې تا سره حکومت سپورټ کوي تا سره ته اوس مطلب عمر د بنده کمزور شي مالي طور کمزور شي تا سره حکومت سپورټ نه کوي نو لکه ته به څه کوې موږ به د شرم هم چاته نشو کولی ولې خلک راپورې بیا خاندي چې یاره دا فنکار دی او داسې که نه نو الله دې زموږ ټول عمر شي بس الله نه بیا غواړو او الله دې کامیابي زموږ د فنکارانو له ورکړي دا ډېر غریبانان عاجزانان دي او الله دې زموږ مدد وکړي خلیل صاحب ټولو پښتنو ته زما دعا سلام دی خو لږ د پښتنو ته هم زه دا یم چې تاسو هم پکار چې فنکارانو سره لږ ډېر منډه تړه کوئ ولې چې تاسو خوشحالئ نو تاسو دا یو فنکار نه چې دوی په زرګونو خلک خوشحالئ په زرګونو بالکل نو تاسو یو فنکار نه شي خوشحالولی نو الله هم خوشحاله او آباد ساته الماس خلیل صاحب ور یار دیو فرمایش سکنه نیغه مکه صحیح دا کې تاسو ته لالا یو خپل دوه ټپی یا شاعرونه موږ ته داسې لغون دي ډیډیکیټ کوم هم تا کسران یو کنه بس وایي نصیب وسوځي لمبه شي او تندیه مات شي په ته څه لیکلي دي او وایي زه په تیاره کې ترنه پټ شوم نصیب تقدیر را پسې بل که مشالونه زنده باد ماشاءالله الماس فلم باندې دوه خبرې اثر وکړي فلم کوم ګانو سب وګورو فلم انډستری مکمل ختم شو برباد شو نو دغه حواله سره تاسو د فلم انډستری دی کې ګناه د چا ودا د چا وجه د ارسه ختم شو یاره زه خدا زه وسوم ما خود دا یم چې صرف دا دی عیاشي پکې ډېره کوله پښتنو دا دومره عیاشي نه پکار لږ ډېر د پښتو فلمونه پکار دي نامه د پښتون د چهره پښتون د پښتو فلم دی بیا پکې تاسو له پکار چې پښتو کردار هم ادا کوي د پښتو یو ډیره د اسلامي یو ډیره ځای نه بار نوځي د خپل حجري پکې جوړی کوي د خپل زور ثقافت پکې راولي خپل پلار نیکه روایت دا خبره ده نو فلم
ښه خبره ده ختمول په کار نه دي ځکه چې دا زموږ د پاره یو سند سبق دی. دا دی. انټرټینمنټ یو ذریعہ وه. او جی. نو به زه به څه وایم به دا وایم چې فلمي والاو ته او شاعرانو ته هم دا وایم چې دا شاعري مه ورکوئ چاله چې هغه ګډه وډه وي او معاشره پرې خرابېږي او په او تاسو خپلو والو د فنکارانو ته هم هغه- دویم خپلو فنکارانو ته هم وایم چې دا شاعري مه کوئ د پیسو کوئ. لپاره چې ستا نوم پرې بدنامېږي او د شاعرانو نوم پرې بدنامېږي زنده باد. مه تاسو کوئ. غاڼه ویلې او پرېږدې دا ما پرېږدې څومره په میلیونو هیټ شو څومره هیټ لاړه لکه پای کې څه یو کلچر پکې یو داسې یو دغه پکې مزیدار و. دا خو مطلب دا تصوف دی که نه زموږ غزل هر یو تصوف دی نو الله دې وکړي چې داسې غزلې ټول وایي نو زه خو څه فنکار نه یم خو به هسې فنکار شوم نو که نه په ښه وینا باندې سړی فنکار وي دقه خبره او بده خبره دا نه لغون دې پکار. زمزمه که که نه پرېږده ما پرېږده خو مار ته لږ شان پرېمېده مات میں خانہ کے ساکی ڈک جامو نامانی سا سکماد زڑگی وین دی پر ہار تلگی شان پریمیدا والسلام او ټول پښتانه ډېره مننه ډېره مننه شکریہ. تاسو د الیکشن په باره کې څه وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ د الیکشن باره کې دا خبره کوو چې څنګه تاسو ته معلومه ده چې د ګندګرو ټول دکاندارانو او د پیښور ټول دکاندارانو موږ سره اتفاق کړی دی او زه د خپل طرف نه ساده درولم لکه څنګه چې وابلي صاحب د ټولو دکاندارانو سره ایکسپرټ ختم کو ما سره دا وعده وکړه پرامیس را سره کو چې زه به دا ان شاء الله تعالی سیزن هر لحاظ سره تاسو سره غږیږم زه ستا دکاندار سره تاسو سره چلیږم په وعده سره په اطمینان سره نن خپل کار کسه پرې خو درې او ما سره راغلی صرف د سپیشل د الیکشن لپاره د یو اور لپاره نو د میډم سپورټ کړی دا او زه صدر یم د ال کیفیکې د کلچر وینګ د بینډ او ډول سرنا او دا ما سره دکاندار دی د ما سره مکمل سپورټ دی ډیر مننه ماشاءالله زمون خو ډیر پوره من طریقې سره الیکشن روان دی او قصیده به بیراله که زمون نظر محمد زرو صاحب رالو د پنکارانو به مشر معلوم شي بس یو خبره به معلومه شي یو یو پلیټ فارم په باندې ته معلومي چې دلته زما باندې سخت راځي یو سړی له زما مشر شته زما غته خپل ځان فریاد نن سبا بس دغه کارونه شروع شوي دي 10 کسان ځان سره کې وزره پنکارانو مشرم په دغه وجه باندې په نشترحال کې مسلې جوړې دي په هر ځای کې کنه او ان شاء الله د پنکارانو نوم به ان شاء الله موږ ژوند کوو پنکاران مشتکو ان شاء الله نشترحال کې ماغه سي ماحول لا څنګه چې مخ کې د خیر سره او ان شاء الله